الحمد لله الذي دبر الدبور وصرف الأمور وقدر المقدور ويسر الماسور وعلم حوابس الصدور يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرحمة تنزل عند ختم القرآن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ختم القرآن فله دعوة مستجابة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشهيد يتمنى في الآخرة أن يرد إلى الدنيا ليقتل مرة أخرى لعزم ما يراه من ثواب الشهادة وإن الشهداء يتمنون في الآخرة لو كانوا علماء لما يرونه من علو درجة العلماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود شريف هو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما محترم مسلمانانو مجلس ډیر مبارک دی، راتللم مبارک دی، ناسته وینا مبارک ده. د قرآن د ختم نسبت سره د مرګرو دا پروګرام جوړ کړی دی او موږ او تاسو یې د الله په دې کور کې را جمع کړي. الله پاک دې زموږ ستاسو د ټولو د حاضري قبوله کړي او د دې ماشومانو دا ختمونه دی الله پاک د دې علاقې دپاره د هدایت او د خوشحالۍ ذریعه وګرځي. حدیث مبارک کی راضی ان الرحمت تنزل عند ختم القرآن، کله چې قرآن شریف ختم شي د الله د طرفنا خصوصي رحمتونه نازلی. دی وخت کې په تاسو باندې ستاسو محله باندې چم گاون باندې علاقه باندې د الله د طرفنا خصوصي د رحمتونو باران دی. یو بنده قرآن شریف ختم کی صلی علیه عند ختمه 60,000 ملک، دغه کس د پاره شپېته زره فرشتې د بخښنې دعا غواړي. من ختم القرآن فله دعوة مستجابه، قرآن سو ختم کی داغه سوال داغه دعا قبلی. کم مجلس کی قرآن شریف ختم شي الله په زرګونو فرشتې راولېږي او هغه فرشتو ته الله پاک حکم وکړي د مجلس کې سو کم سوال کم دعا کوي تاسو په دعا باندې آمین وایي. فمن وافق تامینه ولا تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه. د چا آمین د فرشتو د آمین سره یوځای شو مخکینی ټول ګناهونه ورته الله معاف کړي. انس ابن مالک رضی الله عنه یو صحابي دی، د معمول بدو چې کله به قرآن شریف کور کې ختم ک خپل اهل او عیال به را جمع کړل وی راځي په شریک باندې دعا غواړو مانن قرآن ختم کړي. د قرآن د ختم نه پس دعاګانې قبلي. دا د غنو ماشومانو د قرآن د ختم نسبت دی
الله دې زموږ ستاسو دا ناسته دا وینا دا اوریدل په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د دې علماء کرامو تاسو سره غټ احسان دی ښېګړه ده چې داسې مجالس درته جوړ کړي چې ستاسو په ټوله علاقه باندې د رحمتونو باران وشي ستاسو دعاګانې قبول شي نن ستاسو د کلي نه علاقې نه محلې نه شیطانان تښتېدلي او فرشتي د رحمت راغلي او دا ماشومان به دعاګانې غواړي د دوی دا دعا دومره مبارکه ده چې د دوی د دعا په برکت به انشاءالله زموږ ستاسو د ټولو دعاګانې قبلي زما محترمو دا قرآن دا د الله کلام دی دا د هدایت کتاب دی دا د الله خبرې دی په دې کې ټول دین الله بیان کړی ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم دا قرآن به موږ تاسو الله ته رسوي دا قرآن به موږ تاسو جنت ته رسوي دا قرآن به موږ تاسو منزل مقصود ته رسوي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويذع به آخرين ډیر خلق د دې قرآن په وجه الله اوچت کی عزتونه ورکی خوشحالي ورکی کامیابی ورکی او ډیر خلق د دې قرآن په وجه باندې الله ذلیل کی رسوا کی شرمنده کی ناکامی کی دنیا آخرت کی ہادی نہ ملے گا تجھے قرآن سے بہتر ہادی نہ ملے گا تجھے قرآن سے بہتر گمراہ نہ ملے گا تجھے شیطان سے بدتر قرآن غٹ ہادی دی دا دا اللہ کلام او دا اللہ خبری دی علی رضی اللہ عنہ با فرمائل کستار لگواڑی چی ما سره دی اللہ خبریو کی نو دا قرآن شریف تلاوت کوا دا ټولی دا اللہ خبری دی دا اللہ خپل بنده سره خبری کړي او کستاز لغواړي چې ځان الله سره خبرې وکم نو مونږ کوا المصلی یناجی ربه مونږ کوون کې د الله د ذات سره پټي پټي خبرې کوي نو قرآن دا د هدایت کتاب دی په منګ او تاسو باندې لومبني حق دادي چې موږ په ناظره باندې قرآن وایو زمونږ په دې معاشره کې ډیر خلک شته او خيار خلک تکړه خلک د کور مشران د کلی مشران د جرګې مشران د علاقې مشران تپوس دیو کې قرآن دی ویلی یره چې جبه ملواړه د په قرآن باندې نه راوړي میدان محشر ته به قرآن راځي شفاعت بکې جګړه بکې القرآن حجت لک او علیک قرآن به یا پتا حجت جوړیږي یا بستا خلاف حجت جوړیږي قرآن به شفاعت کی جګړه بکې جګړه منل شوی ده څوک به جنت ترکاږي څوک به جهنم ترکاږي ومن آرد عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا اللہ فرمائی دا دی قرآن نچا مخ واړو زندگی بے لنڈ و تنگ کم پریشان بے کم پغمونو کی بے ڈوب کم ونحشره یوم القیامت اعما او قبر نرا پاسی ڑون برا پاسی قال رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا اللہ زما خو سترګې وي زما خو نظر لګید الله زدی ړون ولی را پاسولم قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى قرآن می در لګلی دا سترګې خو ما قرآن له در کړی په دې سترګو دی قرآن ته نه کتل ځکه می په دې سترګو باندې ړون را پاسولی سترګې الله قرآن لرا کړی جب الله قرآن لرا کړی دا من قرأ القرآن نظرا متي ببصره ما دام فی الدنيا حدیث کې راځي کم کس روزانه په کتو سره د قرآن شریف تلاوت کوي مرګ پوری د سترګو نظر به نه خرابي دا د قرآن د تلاوت برکت دی اوس ته میدان محشر کې ویلی سي چې الله زما جبل واړو په دې قرآن باندې نه راوړی دا الله به وی دا جب خو تعالی ما قرآن له در کړی و دا سترګې خو ما قرآن له در کړی وي اردو دې زده کړه پښتو دې زده کړه سندي دې زده کړه بلوچي دې زده کړه انګریزي دې زده کړه ډاکټري دې زده کړه انجینری دې زده کړه لواري دې زده کړه ترکاڼي دې زده کړه درزیتوب دې زده کړه مستریتوب دې زده کړه دکانداري دې زده کړه تجارت دې زده کړه زمینداری دې زده کړه او یو قرآن ته دې جبل واړو سم خیال دې دا عذر بالله قبول کی دا عذر الله نه قبلې او به په دې دور کې دا مدارس هر مسجد مدرسه ده ہر محلہ کی مدرسہ دا ہر کوڅه کی مدرسہ دا د بنینو مدارس د بناتو مدارس او په دې دور کې یو نارینه زنانه قرآن نه دی ویلي او غم ور سره نشته او بدقسمتیم دا د چاته ګناه نه ښکاري یاره چې به ملواړه د په قرآن نه راوړي حالان کې د سزا دا د چې د قبر نه راپاسي ړون به راپاسي په خپل ځان باندې رحم وکړو په خپلو بچو باندې رحم وکړو په خپلو زنانو باندې رحم وکړو دا قرآن په ناظره باندې ووایو قیده شروع کو شرمی گونه چې عمر میں 50 کال دی قاری شپ ته بسنګ کینم دا شرم نه دی د عزت دی ته د الله کلام ته کینی د ورځ یو حرف وای الف بل ورځ وای با بل ورځ وای تا ک پدی قیده کې پدی لومبني مخ کې پدی لومبني کرخه کې
مرگ در لرالی نو دړندو په صف کې به نه ودرېږي د قرآن والا صف کې به ولاړ نیت ورته وکړو چې قرآن به وایو انشاءالله. د دې پروګرامونو مقصود دا دی چې موږ تاسو ته خپل کمی ښکاره شي چې ما قرآن نه دی ویلی، دا قرآن نه ویل دا خو ګناه ده. او چا ویلی دی روزانه تلاوت کوي، ځان له عادت جوړ کړي، یو وخت مقرر کړي دا ټیم زما د قرآن شریف د تلاوت دی، دا وخت په بل چاله نه ورکي، دې کې به مستقل د قرآن شریف تلاوت کې. زینوا منازلکم بالصلاة وبتلاوة القرآن. پیغمبر علیہ السلام فرمای خپل کورونه خسته کوي په دوه سيزونو باندې، یو د قرآن شریف په تلاوت باندې او دویم په منځونو باندې. چې کور کې د منځ ماحولي، په کور کې د قرآن شریف د تلاوت ماحولي، دې سره به کور خسته کیږي. نو چا ویلی مستقل تلاوت به کو، چا نه دی ویلی نو قرآن شروع او په دې خپل بچو باندې قرآن وای، دا بچی ځان له آخرت توخه جوړ کو. لیس له ولد انقطع اسمه. حدیث کې راځي د کم پلار چې اولاد نه دی پلار بنوم ختمي. تاسو ګورئ چې د پلار وفات شي چې داغه بچی نه یو څو ورځې پس داغه تذکره ختم شي، څوک نوم هم نه لري. اوس چې تاسو نوم نه لري دعا به درته څوک او به قبر هم د خلکو نه يرشي. او ستا بچیشته نو دا بچی نعمت ته، رحمت ته، برکت ته. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ته پیغمبر علیہ السلام فرمای یا ابن عباس بیت لا صبیان فیه لا برکت فی. عبد الله پکور کې چې ماشومان ني پکور کې به برکت هم ني. ماشومان الله درکړو اوس په کور کې برکتی. منصوبہ بندی والے وي بچے دو ہی اچھے، چھوٹا خاندان زندگی آسان، چھوٹا خاندان خوشحال پاکستان. تو ورتوے بڑا خاندان اللہ روزی رسان. او بچے دو دو اچھے او بچے سم ډیر ہی اچھے، ډیر بچی ډیر برکت. حدیث کے راضی کور کی معشومان نی کور کی برکت هم نی. تناکہو تناسلو، ډیر نکاح گانے کے ډیر بچی پیدا کے. فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. زبد قیامت پورس پتا سو فخر کو زما امت بزیاتی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی زما دا اللہ دا ذات نا امید دی نیم جنت بزما دا امت نا ڈکی. ان اہل الجنت 120 صفا 80 من هذه الامه و40 من سائر الامم. دا جنتیانو بشپک شلی صفونه جوړ شي، اتیا صفونه بزما د امت ولاړی، سلويخ صفونه به د ټول امتونو ولاړ. نو د صحابه کرامو په دور کې به د اکثرو صحابه کرامو بچی زیاتو. اوس هم په دې عرب ملکونو کې د ډیرو ودونو رواج دی او د ډیرو بچو رواج دی. موږ سودان ته تلو، تشکیل کې تلو، یو ځای ته ګش کې لاړو، یو اجره کې یو کس له دعوت ورکو د علاقې نامی ګرامي شخصیتو. نو هغه اجره کې ماشومانو لوبې کولی، کرکټې کو، خو سم مخلوق را جمع شي، ډیر شور یې کو. نو ما غته ویل یا لکه ما د ماشومان وشړه ته خو زمون خبره نه اورېدونه شور دی. ما د کلی ماشومان جوړ ستا د اجرې ته لوبې لراځي. وای نه دا د کلی ماشومان نه دا زما خپل ماشومان. ما وته ستا بچی سودی زامن دي سودی. نو هغه راته وای زما 35 زامن دي. ما وته لونه دي سودی وای شل 35 او 20 شو 55 وی 55 بچی می دي. ما خزی دي سودی وی سالور. نو ما دا خو په سالورم ګرانه ده. وی یو درې می خخې کړم دي، درې وفات شوی او سالور ور سره وی. نو موږ پورې به خندل وی تاسو پاکستانیان یو خزی ته سرګیره سپین کوي. وی دلته خو د ډیرو ودونو رواج دی. یو واده چې وکي کال پس در لوماغه ناوی ګرځي، بل واده در لکې او بیا غدوه ګرځي، دریم در لکې او بیا درې ګرځي، سلورم در لکې او بیا انتظار کوه چې کومه جنت ته لاړه بیا بل واده دی. نو دلته خود نه د دویم واده رواج ته او نه د ډیرو بچو رواج ته. دا بچی دا نعمت ته، رحمت ته، برکت ته. او دا بچی ځان د پاره د آخرت توخه جوړه کړه. بچی دشتا دا ستا د پاره صدقه جاریه جوړو دی شي. د دې بچو تربیت کو، د دوی حق ادا کو. او مسلمان دونه خوش قسمت دي. حدیث کې راځي لا تکره البنات فإني ابو البنات. پیغمبر علیہ السلام فرمایي د لونو پلار په لونو خپنه شي، ما ته ګور زه د لونو پلار. دا د الله تقسیم دی. یخلق ما یشاء، سچ خوښ شي پیدا کوي. یهب لمن یشاء اناسا، چاته خوښ شي لونه ورکی. ويهب لمن يشاء ذکورا، چاته خوښ شي زامن ورکی. او یزوجهم ذکرانا و اناسا، چاله لونه زامن دوانه ورکی. ويجعل من يشاء عقیما، چاله یوم ورنکی. یعقوب علیہ السلام پیغمبر تیر شوی،
الله 12 زامن ورکړل لوري ورنکړه. شعیب علیہ السلام پیغمبر تیر شوی الله ټولي لونه ورکړي زوی ورنک. لوط علیہ السلام پیغمبر تیر شوی الله ټولي لونه ورکړي زوی ورنک. امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی الله علیه وسلم الله لونه زامن دوانه ورکړل. زامن ماشوموالی کې وفات شو، لونه پاتې شوی. فرمایل به لونو تسبک مګوره ما ته ګوره زه د لونو پلار. او حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمایل د کم پلار دو لونه وي او دې په خپنو شو سپکیونه قتل تربیت یو که حق ادا ک او دا دوانه لونه وادم کړي او مرګ پوری دا پلار خیر خبر علی. پیغمبر علیہ السلام دا دوه ګوتی دا سوچته کړي څنګه چې دی یو ګوتی ته بل ګوته نږدې ده دقه سي د دوه لونو پلار به جنت کې ماته نږدې. یو صحابي پاسه د الله رسول کده چا یو لوري دویم الله ورکړي نه وې د چا یو لور دو دې په خپنه شو سپکیونه قتل تربیت یو که حق ادا ک او وادي کړو مرګ پوری دې ته پوس وختنه کوي. پیغمبر علیہ السلام دا دوه ګوتی دا سوچته کړي څنګه چې دی یو ګوتی ته بل ګوته نږدې ده دقه سي د یو لور پلار به جنت کې ماته نږدې. کم کور کې لور پیدا شو پړومبه ورځ دی کور ته یو فرشتہ راشي د ماشومی د سر په دی وختو کې ګوتی وي ضعیفه خرجت من ضعیفه کمزوري د کمزوري نه پیدا شوي. انکم ترزقون وتنصرون بضعفائکم تاسو مدد کیږي تاسو ته رزق ملاويږي د کمزورو په وجه باندې. لور الله درکړه د الله شکر ادا کا قرآن کارونه به دې سميږي لګ رزق کې به الله برکت اچي کور به د هدایت او د خوشحالي مرکز جوړي په شرط د دې کې د زوی په شان خوشحالي دې پیوکړه. نو لورم نعمت ته رحمت ته برکت ته زوی الله درک په دین د الله شکر ادا کا. او کله چا معصوم وفات شو حدیث کې راځي د بلوغ نه مخ کې چې څومره معصومان وفات کیږي الولد یجر ابويه الى الجنه دا معصوم به مور پلار جنت ته راکاږي. دا څومره معصومان چې وفات شوي دوی به د قیامت پر ورځ میدان محشر کې به دوی ته اعلان وشي زه جنت ته. نو دا به جنت طرف ته روان شي پولیس رات سره به راجمع شي خپل منځ کې به خبرې کی جنت ته به نشي. الله به سره د علم د فرشتو نه تپوسو کی دا معصومان جنت ته ولې نشي. الله عزت کوي چې مور پلار حساب کتاب کې ګرځي او موږ ځان له جنت ته لاړ شو. الله موږ ځان له جنت ته نزو اعلان به ورته وشي مور پلار د لاس نونی سي ځان سره جنت ته بوزي. ګوره د مسلمان په لور کې خیر دی په زوی کې خیر دی د بچو په مرګ کې خیر دی که بچي دی پاتې شو تربیت یو کا تب قبر کې پروتي دا بچي به د نیک اعمال کې دعاګانې بکې جړاګانې بکې منځونه بکې تلاوتونه بکې دا ستاد پر د آخرت توخه ده. نن ستا بچي دیر سپاره قرآن ختم کړي د الله شکر ادا کړه. حدیث کې راځي د کم مور پلار بچي په ناظره باندې قرآن ختم کی د مور پلار مخکینی ټول ګناهونه الله معاف کی. دا څومره لوی فایده ده او دیر سپاره قرآن خو ډیر لوی سعادت ته خوش قسمتی ده. د یو بسم الله دونه برکت دی د پیغمبرانو الله معجزات ورکړي او د هر پیغمبر خپل خپل معجزات. عیسی علی السلام پیغمبر تیر شوی الله ډیر معجزات ورکړي. یو معجزه دا و چې د تب کشف القبور کېده په قبرستان به تیرې د قبر ته یو قتل خاریدل به ورته چې دی مړی ته عذاب دی د تراحت دی د خوشحالي ده. دا قبر د جنت باغ دی دا د جهنم کند ده. په قبرستان تیرې دی یو قبر ته یو قتل قبر کې اور بل دی د جهنم کند ده مړی ته ډیر عذاب دی تکلیف دی دی په غلار باندې تیر شو سورزی پس زمانہ پس په دغه لار را روان دی او ماغه قبر ته یو قتل قبر د جنت باغ دی مړی ته راحت دی اطمینان دی خوشحالي ده. حیران شو یا الله دی قبر کې اور بل دی مړی ته تکلیف او عذاب. الله جبرائیل علیہ السلام رولې وې دا سړی ډیر نافرمانه ګناګارو خو د مرګ نه پس د یو معصوم بچی د مور په غېږ کې پاتې شو او کله چې معصوم د خبرو د ګرځېدو شو نو مور ورله انجیل لاس کې ورکه د آسماني کتاب دی په عیسی علیہ السلام باندې نازل شوی دی. معصوم په دی وړو خو د خپل کور نه روان شو مسجد ته لاړ مدرسې ته لاړ او چلته استاد ته مخامخ کیناس او هغه ورته شروع کړ بسم الله الرحمن الرحیم او معصوم په دی وړه جب ویل بسم الله الرحمن الرحیم. وی الله پاک فرمایل چې زما غیرت دا نه برداشت کی چې د دنه پیدا یو معصوم بچی په دی وړه جب زما نوملی او په دی وړه جب ماته رحمان رحیم وی ډیر بخون کې او ډیر مهربانه او په پلار د جهنم اور بللی په دی یو بسم الله می ورله د پلار قبر د جنت باغ چې د یو بسم الله دونه برکت دی او ستا بچی دیر سپاره قرآن ختم کی د الله شکر ادا کا او د خپل بچو کی حافظ او عالم پیدا کا.
دنیا خو بے وفا ده که بیت العنکبوت ده جولاگی جاله ده دار الغرور ده دوکی کور دی متاع قلیل لگا شان فیده ده لعب و لخون ده لوب ٹوکی دی جناح بعوده ده ماشی وزر دی کزویل زائل ختمیدون کی سوری دی ده دنیا خوارو ساقیقت شتن تجرد من الدنیا فإنک انما سقطت الى الدنیا وانت مجرد زان ده دنیا نه داسی مجرد کا داسی خالی کا سنگ مجرد چی دنیا تراغلی داسی مجرد با قبر تزی انکم تخشرون یوم القیامت حفاتا عراتا غرلا کما بدأنا اول خلق نعید ستاسو حشر بکیگی دا قیامت پورس سرطور سرخ پی ابلخ پی پتن بربن پیغمبر علیہ السلام فرمائی سنگ دنیا تراغلی دا سی باخیرت تزی روزانہ تاسو دی جنازو لزی دا مل صدر وزیر اعظم گورنر وزیر اعلی خان نواب دا وفات شي دا کمیس ځان سره قبر ته نشي وړي موږ تاسو دا کمیس نشو وړي خپل بچی د غسل په وخت کې د بابا نه کمیس وباسي او چې نوزي وي ویش لوي الله وی دا دوکا دا لوبي ټوکی دي دا دې قبر ته نشي وړي دا بدن دلته پاتې کیږي دا خپل واسکټ قبر ته نشي وړي دا د لاس یو رومال من قبر ته نشي وړي دا د جیب یو بالپن من قبر ته نشي وړي دا خپل سپلې چپلې بوټان من قبر ته نشي وړي ځکه دا الله وی دا بے وفا ده دا د جولاګي جاله ده خپل ایمان خپل عمل برا سره قبر ته ځي او مر سره دا ټول نسبتونه خوري کی ډاکټر دی سرجن دی د هسپتال ایم ایس دی د بچینه دی انجینیر جوړ ک خو مر سره دا نسبت خوري ریش کنن د پاکستان صدر وفات شو صدارت قبر کې بکار راځي وزارت قبر کې بکار راځي د دنیا نسبتونه دی بس خوري ری بش ناجایز نه دی موږ چې بیمار شو ډاکټر لزو ستاسو د مسجد او مدرسې نقشه بچا جوړ کړي انجینیر به جوړ کړي جایز نسبتونه دي خو بے وفا دي مر سره دا ختمي استا بچي کې بدی مدرسه کې د قران حافظ جوړ شو نو د غسل په وخت کې چې د خلک کمیس اخوا کوي سم خیال دی دا قران ته څوک اخوا کولی شي دا د پدی سینه کې دا دیر سپاری قران پروت دی دی پدی خطرناک سفر باندې روان دي تور له حد روان دي مور پاتې شو پلار پاتې شو رور پاتې شو خور پاتې شو خزه پاتې شو خاون پاتې شو بچی پاتې شو دنیا پاتې شو کور پاتې شو اغه نرمه بستر او کمره پاتې شو خدا قران د دنه نه جدا کیږي دا وفادار نسبت دی دا د سره قبر ته روان دی د پسینه کې دیر سپاره قران دی دا د قبر حسن دی جمال دی عزت دی زینت دی کم قبرستان کې دی د پنځو دغه قبرستان دا مړی خوش قسمت دی عالم وفات شو سره د پیغمبرانو وراثت دی د سره هدایت دی نور دی رڼا ده دا رڼا د سره قبر ته روانه ده دا په دې تور لحد کې د مرګري دی په دې مدارسو کې په دې مساجدو کې دا وفادار نسبت حاصلي او دا د دنیا عزت دی دا د آخرت عزت دی دا د میدان محشر عزت دی د قیامت ورځ 50,000 کال ورځ ده تدن الشمس کا مقدار میل یو میل فاصله کې بد انور راخته شي د دې حدیث راوی دا وای چې ما ته پته نه لګی چې د پیغمبر علی السلام د میل نه کم میل مراد مونږ خو د سړک میل ته میل وایو یو میل د رنجو سلی ته وای چې د انور به سمر راخته کیږي وجیء یوم اذن بجهنم جهنم برانیز دي شي مفسرین فرمای گیر چاپیره به د میدان محشر نه د جهنم اور ته وشي یحشر الناس علی صعید واحد دا ټول مخلوق به د میدان ته راجمع شي وجاء ربک دا الله عدالت بولگی والملک صفا صفا پرشتی به دایره جوړ کی و ان منکم الا واردها پولیسرات پل براشی میدان محشر نه د وتو دقه یو لار د چی ته پولیسرات وای لاندې جهنم دی اغړه جنت دی یوم یجعل الولدان شیبا دومره د ورځ چې تورګری بسپینګری شي ورځ به نه ختمي والوزن یوم اذن الحق د میزان تل براشي یوم اذن توردون لا تخفى منکم خافیه تاسو یو به ماته مخامخ کیږي څوک پټې دی نشي یقول الانسان یوم اذن اين المفر کلا لا وزر الى ربك یوم اذن المستقر کہ انسان د تیختی کوشش کی تختی دی نشي پټې دی نشي رشوت نه چلیږي چالاکی نه چلیږي ذہانت نه چلیږي قابلیت نه چلیږي تعلق نه چلیږي خپل ایمان خپل عمل بم بچ کی او 50,000 کال ورځ د الله عدالت دی اوس دغه سخت ورځ چې یو تباواز کی حدیث کې راځي سمو اولادکم باسماء الانبیاء خپل بچولا د پیغمبرانو نمونه دی انکم تدعون یوم القیامت باسمائکم وباسماء آبائکم تاسو ته په نوم سره او د پلار په نوم سره आवाज کوي د قیامت پر ورځ الله پاک پلان کې د پلان کې زویا
حساب کتاب د پاره راشه. نو د اسم په مسما اثری د خنوم خاص سری د غلط نوم غلط اثری بچی له د فلمی اکټر نوم مګدا په ډرامه کې ورله نوم مخ وخوا او د کرکټیانو نوم ورله مګدا د انګریزانو نوم ورله مګدا دا خو تر بچی سره لومبني خیانت کې حدیث کې راځي د پیغمبرانو نوم ورله کې د مسیدار نوم ورله کې د غلط نوم غلط اثری. زمنګ په کور کې په ډرامه او په فلم اختلافي پلار وی زما شاهرخ خان نوم ډیر خوښ دی په خوا مې د انډیا یو فلم کتلی او مورې پښتو ډرامه کتلی ده زما دا نوم خوښ دی. زمونږ په کور کې په ډرامه او په فلم باندې اختلاف دی زنانه نومونه ږدي مونږ کره کاکې راغلي ښه شان نوم پکې ده یاره فبأي آلاء ربکما تکذبان کاذبان ورلکې ده معنی ده دروغجنه وما لي لا أعبد الذي فطرني نوم ورلکې ده. یو ځای کې مې بیان کې دا فطرني نوم دغسې واغېسته نو هلته راته بیا یو څو ورځې پس هغه مولانا ویلو دا فتورني چې دې علاقې ته راځې بیا مه وایه. ما ولې وایي دلته یو سړی تا ته مخې ته ناست وي ډېر عزتدار سړی د هغه د ښځې فتورني نوم ویا وایي چې مفتی صاحب اړو بل کار نشته زما په ښځه پسې را په مخه کړې ما ته څه پته چې د ښځې نوم د کار څو چې د ورله فتورني نوم یې ښود موږ ورله کاذبان نوم دو فتورني نوم ورله ږدو. یو هلک نه مې تپوس وکړو نوم دې څه دی نوم دې سره نو راته وی حامان الکه دا خو د کافر نوم دی وی دا خو ستاسو په ځای عمل کې مشته نو په ځای عمل کې خو د فرعون او د قارون او د نمرود نوم مشته په قران کې مشته. یو ماشوم نه مې د پوسو کو نوم دې سره خرتکان تاسو چرته اورېدلی دا ورلنیای خېری او به په د محلي امام راټینګ کړي استاد چې د دې نوم ما نه براته خامخاوي او هغه ورته سه خو دې خو کې دې خپکیم نه نو به ور پسې بار ډرامې کې استاد سره علم کم دی مړه د یو نوم باندې مراته ونوي زموږ استاد سره علم نشته یار ور دا خوشتنه کتاب کې د سره انیات اوس وای چې معنی پیدا کی کنه یو کس ته ویل دای د نیا نه تاسو کې یو نوم تاسو را نو کا نوم را نه ير دی وې دا ورلنیای خې نو ما نیات یو وای چې اوس ډکشنری وګوره کنه یو پات شوی دا ما الماری وګوره چې تر ډکشنری به پاتې شوی نوم بدنیا نه تاسو نه کې دا عالم نه تاسو کو مزیدار نوم ورلکې دا نو میدان محشر کې به په نوم سره او د پلار په نوم سره आवाज کیږي استاد بچي د قران حافظ دی او نن دلته ګوره دا پروگرام جوړ دی بیانات شو حمدونات شو دعاګانې به وشي دستار بندی به وشي انعامونه به تقسیم انعامات به وشي او استاد بچی ته په سر باندې پټکی وتړي د علما به ورته په سر د برکت لاس کی دي تاسو به ورته ګورئ د خوشحالۍ او منظر دی دا سی ورځ را روانه ده چې صرف ستاسو د مرزو د یخ پی مسلمانان بنی د آدم علی السلام نه والا قیامت پورې دا ټول مخلوق به ولاړي نور به یو میل فاصله کې راخته شوی غیر چا پیر به د جهنم اوري 500,000 کال ورځ ده او دی بچی ته به الله وازو کې او د الله په عدالت کې به پیش شي د پسینه کې دیر سپاره قران دی او د مور پلار ته به الله وازو کې او تا مور پلار ته به الله د عزت جامع ور واچي د عزت تاجونه نور به مقابله نشي کولی او لش کسان 50 جهنم واجب شوی دی به شفاعتو کی ځان سره به جنت تروان او د تبویل شي اقرا ورتقي ورتل کما كنت ترتل في الدنيا یو روایت کی راځي قران وایا په مزه مزه وایا څنګه په مزه مزه به د دنیا کې تلاوت کو او ستا اخري مقام هغه د کله والناس ته ورسي بل روایت کی راځي بچی تبویل شي قران وایا پلار تبویل شي تر جنت په درجو ورخیجا بچی نه حافظ قران تا جوړ کړي د دې دوانو روایتو تطبیق علماء کرام د شکی بچي به قران وي په خپل به د جنت په درجو ورخیږي مور پلار به د جنت په درجو باندې ورخیږي خپل بچو کې به حافظان پیدا کو عالمان به پیدا کو د عالم د شفاعت کوټه څومره ده دار چا د شفاعت خپل کوټه ده شهید بداویو کسانو شفاعت کوي اجي سه بد 300 کسانو یا 300 کورانو شفاعت کوي حافظ قران بد 100 کسانو شفاعت کوي او عالم به د سمره کسانو شفاعت کی ستاسو مولانا عبدالباقی سے تکوی کې لس کسان بوزا نو سم خیال دی د لس مقتدیان دي ګیله به پیدا کیږي د خلکو کنه او کوړته وی چې شل نو په شل د گزاره کیږي په 500 سے گزاره کیږي د عالم د شفاعت کوټه سمره د قف هنا پولیس رات باندې ودرېګا بل روایت کې راځي قف علی باب الجنه د جنت په دروازه ودرېګا واشفا لمن احببت فانك لا تشفع لاحد الا شفيت فقام مقام الانبیاء میدان محشر ته مخکا او ستا چې سوکم خوخ یو جنت ته بوتل غواړي تا ته انکار نه کی فقام مقام الانبیاء دی به د پیغمبرانو په ځای کې ودرېږي او شفاعت به شروع کی او د یو عالم په شفاعت به څومره خلک جنت ته ځي لس 500
1500 زر 15,000 10,000 50,000 1 لک 15 لک 6 لک 50 لک د یو عالم په شفاعت به د اسمان د ستورو برابر خلق جنت ته روان د اسمان د ستورو تعداد د الله نه ما سوا بل چاته نه دی معلوم شهید به دوار معنی کوي د قیامت پورس ان الشهید يتمنى في الاخره ان يرد الى الدنيا ليقتل مره اخرى لعزم ما يراه من ثواب الشهاده شهید به یو ارمان کوي کاش الله دنیا ته واپس ولېګا چې ستا په نوم ستا په دین ز قربان شم سر می کټ شي وینه می توي شي زکه د شهادت مقام مرتبه می په خپل سترګو ولیده وان الشهداء يتمنون في الاخره لو كانوا علماء شهیدان به یو ارمان بلکې کاش چې موږ عالمان جوړ شي زکه د عالمانو درجه مقام حیثیت شفاعت دا به خپل سترګو ورته ښکار شي خپل بچو کې به حافظان عالمان پیدا کوي ان شاء الله کم از کم یو بچي به پکور کې حافظ عالم جوړو ان شاء الله خدای د پاره به د یو څو خبرو خیال ساتو د کم پلار چې د محلي امام سره روانه ده مدرسې بدی شي عالم طالب حافظ قاری شه به بدی شي مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت الله علیه به فرمایل د دې پلار په لس پوشته کې به حافظ عالم نه پیدا کی چې کم پلار عالمان نه دي خوخ مدرسې نه ده خوخه د محلي امام سره نه لګي او د کم پلار چې عالمان خوختي طالبان خوختي حافظان خوختي قاریان خوختي مدرسې خوخه ده د محلي د امام سره مینه ده د په بچو کې نوسو کې کړوسو کې بل حافظان عالمان پیدا کړي هر عالم د سر تاج غني مدرسه د هدایت مرکز غني د مدرسې د طالب علمان د دوی خدمت کوي دا جنتیان دي دا د جهنم نه آزاد خلق دي دوی سره مینه محبت کوي ان شاء الله دا اثر بستا په بچو باندې غورځيږي او په کور کې به الله بچي حافظان عالمان پیدا کی نو یو خو به د علماو سره او طالبانو سره مدارس سره کلک ربط ساتو تعاون بکو خېګړې بکو پر رسمونو رواجونو باندې مال ملګوي من ګوره مسلمانانی زمنګ په کورونو کې سالګری مناوي یا په دې ودونو کې دا موږ چې کویدن کو دا ګوټو نخو نکریسي اوراو جنجو پالنګ دا سوچه د اندوانو رسمونه دي زمونږ په څومره پیسې لګي یا په دې مړو کې دا څومره رسمونه رواجونه دي د دین ځان ساتي یو خو د هرې مسلې د عالمانو نه تپوس کوي او به په مدارس باندې په عالمانو باندې په قران باندې په حدیث باندې مسجد باندې مدرسه باندې مالم لګوي او جانم لګوي الله به بدلی راکړي ان شاء الله او په خپل د مشران ټول تبلیغ کې وخت لګوي موږ تاسو ټول دا غواړو چې معاشره خشي او بچیم دیندار شي نیکان شي صالحان شي حافظان شي عالمان شي دا بچی د خپل مور پلار نقل کی تاسو ګورئ د پلار په مخ ګیره د ماشوم پر توګ نه چې امي زبد بابا په شنګیره ساتم او پلار ټوپۍ په سر کړي بابا مال سپینه ټوپۍ راوړ پلار ټوپۍ په سرې ماشوم ټوپۍ غواړي پټکی په سرې د مور لپټه سر نه تاوي ګیره دا یره بابا زبم دغه سی ګیره ساتم او ته مسجد ترازی ماشوم را منډې نه وي زم جمعې لزم جمعې پشپشه به جمعې لزي بابا مام شه به جمعې لبوزه مام شه روزې لبوزه دا ستا پیخي کې ستا نقل کې ته د ځان نمونه جوړ کا ستا بچي به الله ستا د پاره باندې کمل صالح به حافظ به عالم به ستا د پاره به د آخرت تو خو صدقه جاریه جوړي مور دینداري لور بم دینداري لور دې مور ته ګوري مور د کور نوزي دستانی جورابه برقه پرده د خپل حیا عزت حفاظت پنځه در کې بار نه ګرځي مور نه برقه غواړي دستانی غواړي جورابه غواړي خربوزه کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے نو اسمن کم خوا بلا زو ځکه مدرسې ته غوتا سونه شيته بچي مدرسو ته ولېږي او د علماء سره مینه محبت ربط تعلق ساتي تاسو تبلیغ کې لار شي د لکونو انسانانو ژوندۍ کې انقلاب رالی ځوانانو ګيري پرې خو دي پټکی په سر کړل زنانو برقي په سر کړې دستانی جورابه او پردیو پیژنده او دا مدارس تاسو ګورئ دا د مدارس د جال په عالم کې خو د افریقي په ځنګلونو کې الله مساجد مدارس جوړ کړل د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو او دا دلته تو ګوره هر مسجد مدرسه ده هر کوڅه کې مدرسه ده هر محله کې مدرسه ده په زنانو کې عالمانه چرته وي په رمضان کې به د مشران ګرځیدل او تراو د پاره به حافظ شیب کته نه به ملاوي ده به شین چوچتا علاقه کې یو مسجد کې به تراو کې ختم کېده اوس د رمضان نه 2-3 میاشتې مخکې حافظ قرآن ګرځي ځان له مسجد ګوري میلاو نشو اجره کې ختم بیٹک کې ختم کور کې ختم الله دې نورم زیات دیر کونړ چترال افغانستان نه علماء راتل د دې وطن خپل بچي عالمان نو چا بچي مدرسه کې نه داخلو سم بچي به اسکول کالج یونیورسيټي ته لېګ معذور به مدرسې ته لېګ تاسو سو ګورې د عالمان د حافظان
ستاسو دی محله کې دی علاقه کې دی مسجد کې دا څونه زبردست ماحول جوړ دی دا وجه دا ده چې مشران دیندار شو بچو ته خیال شو نو په خپل ژوند کې به انقلاب راولو د بچو به ان شاء الله صحیح تربیت کو الله دې په دې ټولو خبرو د عمل کولو توفیق راکړي او زموږ ستاسو د حاضری دی الله قبول کړي